ملما شاہی تشریف روڑا او عظیم لے حرم لے حضرت مفتی عبد الشکور صاحب الحمد لله الذي انزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على من أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا وقمرا منيرا وعلى آله وصحبه الذين هم نجوم الهداية والبصيرة أما قال فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله خالقنا العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل الاحترام ددي انتهائي مبارك محفل انتهائي قابل قدر شرطاو تردون اول لتاكي تشوش بواسطة قاندي دي اقبل عظيم كشوا او قابل روحاني شخصيات آدھے خلافت کو دنیا کے دے پورا پشتون قوم روی نمائندہ نامور لیڈر او دا حق او دا باطل کو مابین سے حقیقت دا دے چی کیا دا فاروق کردار ادا کرو دیوار عظیم شخصیت مولانا محمد امیر بیجرگر رحمہ اللہ روح تسلام پیشکم آلہ دیدر قبر منور کی او بیا دیدر دازمین فرزند دیاب جانشین مولانا محمد مفتی محمد قاسم سیبتا خیرہ تقسیم پیشکم دیاب پورا ٹیم تہم چیو زلی بیا حضرت بیلی گر سیب دیاب یادون احمد تدر قبیم بہار تدرے مالتا ذکر اللہ تعالیٰ کی زبان سے آئے کوئی ذات نازل کی اور تر علی ہم اور دیتے تمام اولادنا دیتے دیتے سے تمام اتبیلینا اور تمام ملکوں متعلقینا آقار اللہ وحلی سر عظیم کم عظیم کار دیتا اللہ مولانا بھی دیتے سے منتخب کرے ہو اللہ خوف کرے ہو امائی جتمندو دازتان نینوائم اللہ فرمائی اللہ فرمائی کہ دا قرآن دا پارا دا علم دا قرآن دا پارا انتخاب تنکے ذہن کم باسرین کئی دا بے انتخاب پخپل اللہ کئی اللہ پخپل عظیم کلام کی فرمائی ثم اورثنا کتاب الذین اتقینا من عبادنا اللہ فرمائی بیا مش فمیراس ورکو دا پخپل عظیم کتاب دا ماہود کتاب کی قرآن دا پا میراث سے چاہتا ورکو اللہ فرمائی کی کہ کم و خلقو چناؤ زوک کان چی توب زون تخب کان چی توب زخوخ کان آہو دا کتاب دیم ورکان نمائز اتمنگو دا قرآن علم کی چاہتا اللہ ورکا دا علم دا عظیم صفت دا اللہ دا کلام اللہ صفت دا سر پاس کرائی نقارش بیا بالخصوص
ځنه نور ممتاز وږي چې اقاصا د خلوص اظهار کوي او پاره ځان نکاور کوي پاره کې مولا نبی دې کوي مړي او زه خبر ته کوم بجلیګر څوک پیژني تاسو ټول یې پیژنئ خو زه یې ډېر ښه پیژنم په دې نه چې ما د ده تقریرونه اورېدلي دي ایمان چې کوم یو سړی به د قبیلې نه هم پیژني زه د کور نه پیژنم چې درې ته زه ځم اکثر د قبر باندې حاضري کوم یې زه کیبلې ته هم سلام پیش کوم هغه جرت او د بادرۍ کور نه لګایو ما دا کور نه لیدلی دا دا مې شهدا نه لیدلی دي دا یې کوم ما لیدلی دا حقیقت دا دا چې نن هم یو انسان الله ما بیرې تلاشي او دا او شهیدانو او نوی وای چې په تاسو سپور وګوري دا هو دا په نن هم یو ډېر څه دی دا هم یې ما یې په نو وکړي وارا کوم یو هغه کمیرا چې ما یې زپوند چا په هم سر کی کرے نا او خپل خالق برفر خاطر دا زړه یاد تمام کوم دې سلام کړو او ما یې زپوند ولا می جګر کدا د حق او د باطل جبا په هاي مارته کې پېښو دا څه دا څه نه خبره نه ده دا نه خبره نه ده دا چې د کومې کافرې فرضو دا ری تاریخ تسلی کتا ته وخت ولري دا علماء دیوبان دا تابیر تاریخ تو ہوا دا دی تاریخ مجدد سر لگی دلیا امام ابو حنیفہ سر لگی دلیا امام ابن تیمیہ سر لگی دلیا امام احمد ابن حنبل سر لگی دلیا امام جتن لو کچا جلونا پکر و زانونا بات کری دی او پانسے پری امام جتن لو دا دی پندے آگیتے خوشم دی نا آگی چکری دی پکری دی زبا زبا محمد رسول الله سره په تاسو مسترګو ملایې کوم چې ما دې ته ولا پټ په لاره قربان کړم سبحان الله مجدد صاحب ګولیا کیه یې ما دې کوي او په څو مجدد کې ورکوو په څو مجدد کې کار ته پدلا مجدد مولانا محمد میاں ته رحم الله تاریخ کې څه کوئی څه فرمایي مولانا محمد میاں فرمایي چې مجدد دې اصفهانی ته مقام دې تجدید په شبان ویلاو ودي ابي وجد انا تبع الله الله نور بدرغان ورهي قول نفرون لنور ورهي قول ذكرون لنور ورهي قول مراقبين لنور لا لا وجد انا مقام دي تحقيق تميلاو يدي كوني ابي وجد انا في الظالم باطا فتاهوكي ترهي واحد يولي او دفاتل قوتون خلافه تكر واحد دي الله دي اهي قول اللي جيكي لما يجدون لغتا مقام التحقيق ورهي او بیا یې مایې کومو شه ولله تاریخ دا چې شه د تاریخ دا چې سید احمد شهید تاریخ دا چې شه اسماعیل شهید تاریخ دا او د چلن کوم چې په سړي پاکو هین کې د آزادۍ کارنامه کې چا سره انجام کړی دی اته چې په ګلو باندې د دې وطن ازادي حاضر کړی دا یې مایې کومو انام د مایې حق دا د مولانا کیږي کړو هم څه سلطنت دی مایې مجھے بندو جائے ما تاریخ تو دے کابیرو ما دیمار یا کابیرو شکم تاریخ تو دنیا تا چلن کن چنن ما تا دا اتتا شنگے کردو آدھا ما تا پا وقوانی رسول اللہ سنت زری کی نماز تا اپنے دے تا حیاء بوچا پسائی تا دا او کابیرو قربانے کی پہلے کنیو نن دا باتی پستر ہو کے تا دستر ہی اچھا ہوئے سمجھ زما تاریخ سلام دلا زما په تاریخ کې مولانا دې جګر دې هېرې مو دې د مرغو دې وړي او ما دې پندو ما دا په تاریخ کې کاکا بیرو ګواه دا چې حق د پایا مې شکر باندې یو دې دې ما دې پندو چې کله باندې پښاو کې سید احمد شهید سره رحمت الله علیه کافی دې پړاو اچاو دا سينو دا دې قوم چې الله پاک یې صدا کوي دا یو سره دې پیدا دا چې خپل دې چې رحمت الله علیه فرمایي دې ما خو مو یې لري خپل دې چې رحمت الله علیه دې مصطفی سنت مغا دا دې
Yeah.
أو
رسمي رومال یو لوی مسلمان خو د خپلو جاسوسانو د لاس نه هغه هم ناکام شوه نو داسې هغه ایجنټان د انګرېز چې هغه د انګرېز لپاره چاپلوسي کوله هغه عظیمه لومړی زدمندو هغه عظیمه منصوبه ناکام شوه شیخ الهند یې د حرمین نه ونیولی او مالټۍ ګیر ته یې بوتو خو د کوڅې زماغ شته د دې کاکا سے پیدا رہا ہو اگر اس کا عجیب مرک پیدا رہا ہو اور اس کا کوٹ والا اگر اے آتا حصہ ہو حسین احمد مدنی احمد اللہ علیہ جام شرم کی زور زردان آتا ماتے جیل کر آرہا اور اسے قولین باندے آو جنونہ اکڑا اگر جیو رہے ہوگا تاریخ لکھے گی کہ اسے قولین کلا وفات سو دا اجمہ خان سے حقیق عجیب الحان پکوڑے گی خوش اللہ کول وہ اسے جب امراہ باندے آن دا روشی کم دا بیل آئے حبیبی پا اللہ حبا دیو یہ دا ٹوکی اور یہ دا پا بات ہوکی ہمارے شکن جو کر دی جو رسوے ہوئے وہ اور باندے لاہور کم دا حلو باندے یہ دا بات ہے اور دا وارف دیو رہے کرے ہوئے اٹوکی اختر ہو اور اٹوکی پیسکار دیو باندے اس کے سلام جو اکڑے ہمارے شکن جو چکلا جب مسلم دا شکن دا رمک کو آکی جب اس میں کو آکی ہوئے دا اگا تمام پریشان دی مفتی کفایت اللہ کی دانش کے پولیس ہونہار کر